السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو میں تاسو بخښه اکثر مرګرو زمان دا تاسو کړه چې عمر بھائی پدی چونکی سعودی ته د پاکستان نه ډایرکټ فلائټس بند دي نو یا د نو ویزو والا مرګر راتلی شي کنه ګورو ما تاسو ته بار بار په ویډیوز کې ویلي دي چې څومره نوې مرګری دي په نو ویزو باندې هغه ویکسین په پاکستان کې هغه ویکسین کړي کوم چې هغه د سعودي عرب منظور شوه ویکسین دي نو هغه راتلی شوی ولی ځکه چې مونږ کل راتلو نو زمونږ په قطر کې ډیر مرګری داسې چې هغه د نو ویزو والو خو هغه چونکی هغه رجسٹرډ کیږي نه په توکل نه کی او نه د هغه نه مطلب هغه نه رجسٹرډ کیږي نو لہذا مرګرو د هغه سره د ویکسین سرٹیفیکیټ وسره ورسره نو هغه بیا الحمدلله را رسیدلی مو زمونږ بیا دور زروسته هغه را ورسیده نو لہذا مرګرو لکه دا کم مرګری چې ویکسینیټډ او دواړه ویکسینې کړي نو هغه په بل لار باندې چې څوار له سورځ څخه په بل ملک کې وباسي نو هغه ډیر په اسانه طریقه باندې هغه راتلی شي سعودي عرب ته په بل ملک باندې راتلی شي ان شاء الله خو د ویکسین چې کوم سرٹیفیکیټ هغه خامخا د سره ورسره وي.